معراج دی او کورز د کربلا دا قیامت دی که معراج دی او کورز د کربلا د پشګو کسرې وینې کو ګلونه دلالای د پشګو کسرې وینې کو ګلونه دلالای کو ګلونه دلالای سرخ مار زهرو کې ګډ دے ترنه ډک د پیاله سپ جوش ورته روان دے د میانو سربالا ولی خپل عشق ته اچه د سکرواټو کټ مالا چاته وې ګلاب بچی دی درنه غواړم حلالا چاته اور صلیب او دار کی هم خمار شي هم وصال چانا سر چانا گلونا د جن حسن او کمال نن بچا دا شقانو در روان دی جانانا شاند مینی در تخای توان د دی خور بیتوانا ټول جهان تیار کی راپی یو بسر زیرو خانا ګورسترګي زلیږي پس نوی نور مستانا ستا منصور ورته پسخیږي ستا عیسی ورته حیرانا دا د درد لمبی دی که د نور ستوري روخانا یو ګلاب ځلا روان دی تک تور سوي بیابان کې یو سپینه شمع خاندي د یو قهر په طوفان کې ولې کوم خواته روان اے حسین ولی ولی کربلا نه دا بلا دا په دې شګو کې سګوري ولی غم بلا خشته کړي پستې خولي سترګې توري زور او زرق بال او بخدي هما د همې سوري یزید خان دې د جهانن انسانوږي او کمزوري د انسان د شان مثال خی د خرشوي رکو غلام تا د سبا دستوري نور خی د دې جمع تور ما خام تا برم ګورا حسینا نن ستخدې دستا جانانا نه مدد کوي نه پرا کوي ستا د وخت د امتحان ستا د وخت د امتحان ستا اختیار او تقدیر یو شو په دې ورځ په دې مکان ستا د مینې مستي ګوري زور دې ګوري د ایمان اے د سرو ګلابو څانګې نن ماښام دې د خزان د کافر شګې تګې ستا د وینو په ارمان زه ورځه زما جانانا ساقي لرې مې خانه کړه د سر اور او سر خمارنا تاله ډکه پیمانه کړه ای زما غمګینه یاره غم د مینې دی حصه سوز د ساز خشته او خمار دی د یقین مرتل وسا چاچی مونته د جانان خپل په آرام په دلاسا نوم نشانې مرګي ورکړل وخت ورکړه قصه چې د سر سره پیدا وکړي مستی حسن ارمانونه سرور زر قسمه مستی شي خمار زر رنګ نشال ګوره ګوره اے حسین ګوره دغه د عیسی دغه مسملنګ موسی د ابراهیم در بشنا یو پدار یو د اور منس کی حسن لید د دلبر بی گناه یو په صلیب شو د ازغو تاجی پسر ستا د پار اے حسین د غسپین تیغ د شمار هم ایمان دے هم نرتوب دے هم قسمت دے هم باور اے د مینې بل مشاله رڼا راغله د سهار دا د قهر طوفان راغې
که یزید سره لخکر ګوره ګوره په کرابه عجیبه میدان د جنگ دی یو خوا زور تورې صفونه بل خوا تش د حسین ننګ دی یو خوا زور غرور او حرص قد په قد او څنګ په څنګ دی بل خوا یو مین ایمان دی مستانه او په غورځنګ دی رب وګوره فرعون نن بیا موسی سره په جنگ دی عجیب شي نظمری دی هم باچا دی هم ملنګ دی یو خوا سترګې دي د کاڼو هر ضمیر خوړلی زنګ دی هر ضمیر خوړلی زنګ دی یو خوا سترګې دي د کاڼو هر ضمیر خوړلی زنګ دی بل خواړو کې خوار ټولې دی برید تندې په ساتنګ دی د هر یو نظر کې ګوره نرتوب څه چې لیونتوب دی د ادم د شان قصه ده کلک یقین د سړیتوب دی ټول جهان توره تیاره ده دوی د نور لیدلی خوب دی جنگ په تاج کوي نه په تخت جنگ په حق د سړیتوب دی دا مغروره فرعون ناست دی که یو مسببر حیوان یخ بی رحمه چمچمار چجه شوی په ډیران مرده تندی وهیلتی ډوکی ډوکی ماشومان چار چاپیرتی ولاړ دی قطارونه لښکریان یو یو ګل د تندریږي د رسول د ګلستان او یزید ولاړ دی اوري دا سلګی هی او سوران د بلا د کربلاو نیم لیو او نیم شیطان په دنیا کې دی تیر شوي ډېر بې رحمه بلاګان داسې ظلم نه دی شوي نه به وشي په جهان د چینې په غاړه مړ شو ټول د تندې ماشومان اخر چغه کړه حسین نر بچی زه د حیدر یم څکه نن یم اوږې تږې زه په اصل شیر ببر یم راشه وګوره فرعونه د حیدر د وینې اور لږ را ودانګه میدان ته چې ښکاره کړو سره زور خو یزید شاته پټ شو چار چاپیره جنگ شروع شو کربلا په وینو رنګ شوه بیابان ډک د نارو شو د لسو او د زرو جنگ خو نه وي قتل عام وي په لکه په زرو خرڅه د خپل هر سر یو غلام وي د حسین ملګري واړه په نرتوب کې حیدري و خو سیلاب د تورو ډوب کړه کسل زاله ازمریو ستړی تږی خوږې اوازې حسینو کتل اسمان ته ولی مسکې ولاړ یې کتل ښکته میدان ته یې کتل ښکته میدان ته وی حسین زمون وینا تل د خدای له بهیدلې ستا نیکه او بابا دواړو څو ځله به یولې اور بس اور دی ای بچیا چې پاکیږي پې فولاد د شهید وینه مستیږي تل په توره د جلاد ټول جهان تیارو کې ګیرو خپل غیرت ایمان هیرو چې بنده د بل بنده شي ډېر نسلونه کړي برباد زور هم زهر هم شراب دي د سړي نه ځان خطا کی د غرور ماڼۍ وي دنګه خو کچۍ وي بنیاد د ادم وسان وسوکي نه باچا شته نه غلام خپله خېټه سړي سپیکي سړي توبې کړي برباد بل په مکر په فریب په دوکه په چلولونو نیم لمبړ نیم زمری وي په خپل علم کې استاد رحم ورک شي ظلم ډېر شي سړیتوب د سړو هیر شي
یو سرور ترنه چاپیر شي هر څوک خپل عذاب کې گیر شي قانون مړ شي زور نادر شي نر تالا ګیدړ دلیر شي بے غیرت غیرت من شي سپیغلم بیگی ببر شیر شي زر شي زور د هر چا خان شي خوار غریب په جنستو مان شي بد خنزیر د هر چا پلار شي که خنزیر سره ډیر مال شي وزیر غل امیر ډاکو شي ایماندار پسین لاهو شي روغ بمریا بغل کیږي چې ټول غلط نه چاپیر شي ټول وطن یو تور زنګل شي یو د بل په غوښو پای زناور ته امان غواړي چې انسان په کما تیر شي علم چل شي مذهب دام شي رنگ حلالو کې حرام شي هر سبا لکما خام شي جن پتو رفت کی گیر شي دغه وخت کې د خدای رحم او رحمت په جوش کې راشي چرته غلی د چا کور کې یو حسین پکې پیدا شي یو حسین پکې پیدا شي چې د خلک پهلوان شي ورته جوړه کربلا شي مرګ له نوي مانا ورکړي جون کې نوې رڼا راشي اخر چرته پس پرلی کې په باران او پړقا راشي ناګهان وچ سارا ټول سره ګلونه دلالا شي زورزا ورزا حسین په خپل بخت شکر گزار شه ستاسو مر سره نیټه ده سپیلنې د مخ د یار شه که رښتیا پته میانې په خندا ورته تیار شه ای په غم سوي ګلابه ورشه سمله په قرار شه حسین وی مرحبا دارزانه دا سودا کاش چې وی مې پتنا قد سرونه په زرها او یو ورکول ما پزر قسمه کربلا دادی درغلم بابا لا اله الا الله اے بچا د یزیدانو اے مالک د جهان ستا تقدیر حسی او اور دے زی پا مخا دی روان کل اسی زبی وجی سپین گلونا ما شمان کل تاج دسرو پسر کڑی گیدڑ سترگی شرم خان د یزید پلوی محل کی د شراب ورود روان د رسول بچی دی مڑکڑ اوچی شنڈی پا میدان د یزید پسر پلنگ کی پجوندن غور غلمان د حسین جانان مرگی دی او پلنگی ریگستان ظلم ظلم دمرا ظلم پراندی نکڑ پی جہان د حسین پزن کدن کی د یو گٹ اوبو ارمان امتحان دکھاو د مینی د حسین سے امتحان ولزوی د حیدر نو شیر ببر مرد میدان مکوه مکوه اے اجلا دا سرن دے دا وجلو دا ادم شان او سنگار دے تا پہ اور لگولو تا پہ اور لگولو موٹے خور داسې مستا د زورا پشان زلیگی سترګې سرې داسې اور کوي لښکرونه تی تختیږي یو مشال د حوریت دی د خپل زړه په زور بلیږي پټ د زړه په تارخانو کې یو سرور دی چې غږیږي حسینو قتل چاپیرا اور شوی جون د اور شوی اور دی بے حصہ تور ماحول کې هرسا شرم پیغور پدی ظلم پدی اور کی یو سات ژوندون حرام دے دادی درغلم مر گیا زور او صبر میں تمام دے کربلا ذرا زرستا وی بچغی تر قیامتا چې انسان بزور ورتا
په هیڅ شان سر نکړي ښکتا غلامین هر سخدي دا چې تیر شو او تیریږي رب داسې زمانه ده ژوند د مرګ په بیا کیږي په خپل ژوند کې په هر چا به کربلا یوه جوړیږي چې څوک ځي د جانان کور ته په دې لاره به تیریږي دا یو ستړی غمګین سر دی لوږې کومه لتانا دا وروستی مړاوي سور ګل دی د حیدر د ګلستانه سر دې ورک لکه نر شیر بچی د شیر ببر نه د خیش د څوک څه نشته نه د تورې برابر ای بچا د شهیدانو نرخانه د نرانو ستا مرګ هغه یاد تازه که چې هېر کړی هر انسانو ستا د ژوند او د مرګ ټول ماته اوخو کربلا کې سرنګین سرور دی واچو لا اله الا الله کې زکا کلا کلا زه اوسم د شپې جاړما ستا د خیش او نور کمال بیا په دنیا غواړما کو درتا منت دعا اے حسین راشا هر قدم شو کربلا اے حسین راشا ہر قدم شو کربلا اے حسین راشا اے حسین راشا اے حسین راشا اے حسین راشا